दादू सब स्टील बस लगी दिल दे रही है लाइट बल्ब का मजा था एक लाइट में दादू ये जो कसाया ने ठीक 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 हो गया ठीक है मो दूर मैं ना रखी सीधा उस खबर ना बकू मुझसे सरई हूँ तेरे मुंगा रोरे हो मुझसे सरई हूँ इंशाल्लाह उतारा तातो बस जी इंसाफ पे लवी ही ठीक शो हाँ तब जाने ना खंडनर पहचान मुंगा اسلام علیکم سوچ بدل کئ د خلکو نه خپل دا چې پښتو مور او پلار کې تاسو ځان یتیمانان کې ځان دوم رسپک کې چې خلکو ته د لاري یا د ډیران خزل اخکاری د هغه به بیا هم داسې کار کوي بوزي به مو د وجود نه بدله مختلف پیسې نه ګردی وغیره وباسي ته دی الک دا ویډیو تاسو وکتل دا الک سمرګرو اشنا کسانو بولې دي پینډې تو بیا غینه خلاور تو بیا صحت نه بعد چې کم د دلې نه شور کړی دا انور کسانو ته حواله کړی دي او دا الک چې کله په هوش کې راغلی دي نو د دنه ګردی استی ده چې چرته هم بغیر د اجازت بغیر د پکور کې د وینا نه د چا سره د کور نه بهر وزي ما کغه تاسو نږدې د تر ماما زوی ولې نه کغه تاسو ډیر نږدې کلیوال ولې نه چې چرته هم زي نو پکور کې کم اس کم وینا کو چې زدي یو پلانکی کا ثروت لم او دی زه تلاړ مو د ټیم پر واپس رالم کرانه لم نو ما سره رابطه او یا زما لټون سٹارټ کی نو دا یو بهتر خادت چې کم دی هغه مونږ په ځان کې راولو د دین علاوه وګورئ تاسو چرته هم د پیسو په لالچ کې یا د خصو سهولیاتو په لالچ کې یا د نور سیزونو په لالچ کې چې کوم دی هغه سترګې مه پټوئ دماغ خپل کلاو کوي چې چرته ځئ هلته کې د غزی انجام ته وګورئ هغه ځای په خلکو باندې زه څومره اعتماد کولی شم دغې ته وګورئ نن سبا تاسو وګورئ څومره پورې داسې سکیمز دي یا داسې چې کوم دی پروپیګنډي یا داسې چې کوم دی فراډونه راوتي دي چې په بانه باندې دې ځنه دا واړه هلکان چې کوم دي کم عمر هغه بوزي دي ځنه هغه بیا خرڅ کړي په بټو کې چې کوم دی هغه د لامه ژوند تیری یا چې کوم دی دغه قسم اغوینه د وجود نه کله ګردی وباسي کله تیو پاټو باسي کله بل پاټو باسي دا له خلا بیا خوش قسمت چې یو ګردی تیس سره واپس کور ته رااله مور پلار ده او غریبانان دي ډیر زیات مور پلار چې کوم دی هغه ورپسې ګرځي نو ګوره ځان دومره مس په کوي چاته چې د مور پلار نه تپوس نه کوي او خلکو په تاسو باندې خلک دومره ډاډه شي چې بوزي بیا د نه وجود کې ګردی د نه وباسي یا چې کوم دی نور وجود نه نور سیزونه چې کوم دی تاسو نه وباسي هغه خرڅي او بیا چې کوم دی یو لاوارث چې کوم دی بیا په یو هسپتال کې یا په لارو کوڅو کې پراتی نو دا ټول قصور زوی ما زمونږ دی مونږ دومره ځان سپک کړی دی بل ګوره دې سیزونو ته لږ مونږ له سوچ کول پکار دي چې زه په کوم سرکل کې کینم زما لپاره ښه سیز کم یو دی مال د کم یو سیز انتخاب پکار دی دا عمر زما د سسیز دی یا زه د کس سره کینم زه لزه یو خبرې جواب ورکولی شم یا زه د خپل ځان حفاظت کولی شم کنه ګوره زمونږ مور او پلار چې کوم دی هغه زمونږ د مستقبل زمونږ د ژوند زمونږ د بنیادی حقوقو د هغې تحفظ دپاره مونږ سره که سختی کوي نو مونږ له هره خبره چې کوم دی د هغوی سره شیر کول پکار دي چې آینده طور باندې مونږ د داسې قسمه حالاتو نه ځان بچ کړو او سوچ بدل کړي د خلکو نه خپل